الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم عصابتان من أمة أحرزهما الله من النار عصابة تغزو الهند وعصابة تكون عيسى بن مريم عليه السلام معززو سامعين رونو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په شپږسټم په وروړی باندې هندستان دی هغې پیځایي تیارو د پاکستان سرحدات کراس کړو او یو بوز دلانه حمله وکړه چې الحمدلله دی هغې په نتيجه کې د پاکستان نه مالی نقصان او شو نه جاني نقصان او شو دی هغې بیا تقریبا 30 غنټو کې د نن د پاکستان په وجدي هغې ځوابي کاروایي اوکلله چې په اړه کاروایي کې د هغې دوه تیاری راو غورځول شي د اغې نه علاوه یو پایلټ د هغې داسې او چاغه جونده اونې ولې شو یقینا یو وخت په مونږ باندې هغې تیر شو چې بهارت حمله وکړه او د هغه جاژونه د پاکستان نه روغ لاړله د زهني کشمکه کش شو د اضطراب او د افشوردګي خکارو مونګه بیا د اغنا بعد چې پاکستان کله دغه کامیاب جوابي کارواي وکړله او, او بل خصوص د پایلټ جونده اونې ونو زمونږ سر د فخر نه اوچت شول بیا د اغنا بعد د پاکستان مختدر قوتونو د مدني دریاست نام نهاد عالم بردارانو پدې خبره باندې سوچ کوو چې اوس دغه د بهارات پایلټ د مونږ ځان سره اشاره کوي کداږي تورکو اولی خبره خدا نه چې د بهارات د پایلټ د زمونږ نه داږي د پر ډیر یو لوی چیلنجو د په لوا ما په واقعي کې چیکله یو خزه د دی اغه بچي احلاکیږي نو دی اغه د مورن انټرویو اغه استلکیږي چې ته د دی پاکستان, پا دی پا پاکستان د حمله په حوالہ سره او د هندستان چې په پاکستان کړی د د په حوالہ سره اغه وی چې کله هندستان داوه کوي چې زمونږ د هغه نه درې سو کسان و جلی دی او مونږ حمله کړی دی او د هغه درې سو افراد هلاک شوه دي نو ماته دی یو فرد دی اوخه چې مونږ په دغه حمله کې کوم د نو اغه هلاک کړی دی و هیندستانه پاکستان دوته یاره را وغورځولي شکه سان هغه کې کوم نن دغه شان قتل کړي شو هلاک کړي شو او د هغه نه علاوه یو څلغه ژونديني ولې چې هغه په میډیا باندې خوده لیدې کبهارت و چې او مونګم سکړي دي په میډیا باندې اوخی دا هغه سوالو د دغه زنانه چې د حکومت هندوستان د پار یو مضبوط چیلنجو ده هغه لپاره یو د شرم خبر او زمونږ د پاکستان د پاره د خبره د فخر و لیکن دغه نه بعد پکاره خداوه چې مودي د هغې حکومت چې دا ور لچیلنجو عمران خان ته درخواست کړي او شرایطي ورته خو دې چې داستا دا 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 شرایط بم زممنم خطبه کوم د نژما دا شړې راپریدي چون کې هغه سونو شواله د ریپخه لا باندې زمونګه د پاکستان پی ایم سیو پرایم منیسټر سیو عمران خان سیب نن په پا پارلیمنت کې سپیچ وکړ او اولی خبره دا وکړه چمږه د امن د بحالې خبرې کو یقینا امن د یو بنیادی شیز دی او د معاشري ضرورت دی او د امن نه بغیر چين سکون مانسوک ژوندګي تیرولې نشي خود امن خبره په هغه حالاتو کې کول پکاروي چې کلا په اقدامې سره عمل کې بیا د امن خبرې کواب یا د شدت پسندي او د شر پسندي خبرې مکوو خو چې کله تابانی اقدام وشي او ته په دی پایي پوزيشن کې الا هغه ټیم کې بیا د امن خیرات غوختل د بوجدلې دا او د بوجدلې نه علاوه د هڅه تصور نور نشته کاته شو په دې خبره باندې مختصره فکر وکي نو د افغانستان په خوره باندې څلوي خلکاله جنگ وشو د روس او د امریکي او پدغه خوره باندې مجاهدین تنه تنه د بیسرو سامانې په حالت کې جنگي کې چلويخ کالې جنگو کو نه فریاد وکو نه د تنګېدو خبره وکړو نه بل څه خبره په منځ کې و د تنګېدو څه خبره نه و بل څه د فریاد خبره نه و بلکې هندستان بلکې امریکا او روس دی په خپل باندې د افغانستان نووتل او امریکا لن لن لګیا ده د طالبانو نه د امارات اسلامینه د مجاهدینو نه د امن خیرات غواړي اغه سره ایمانی قوت د بل طرف ته تې چې نن ته اقدام اږي کړي ته دی پای پوزیشن کې حکومت تاثر دی ارمی تاثر دی عوام تاثر دی مولا تاثر دی طالب تاثر دی بلا تطریک په دغه جنگ کې مونږه د خپل پریز غنلې ده او قائد ملت اسلامیه مولانا فضل الرحمن سیف جپاتیرو ورزه کې د فوټ سره په سیاست کې په مداخلت باندې څلګ ډېر تصادم همو د غټول خبرو ټولې غليشې کوي لرې کې او, او مونگ مونگ دا ویل چې زمما کارکونان او مونږ ټول مونږ په پاک فوج شان به شان ولاړ یو ځکه زمونږ د د ملک د سالمیت مسله ده پدې کې به مونږه بغیر د سیاست نه چې کوم ډول سره ولاړی لیکن د دې دومره قوت د مذهبي قوت او د سیاسي قوت د عسكري قوت د دعوې قوت د دې ټولو قوتونو په وجود نن عمران خان د هغې د پایلټ د رهایی اعلان وکاو او د انډیا په چینلونو باندې دا خبره چلیږي چې پاکستان چې کومه ګډربکیا باندې کولې کم شور شرابه دې کوله او مونږ ته کم چالانجن راکول پڅاليرو شو چې ټوګه دنه دنه دی یوټرن واغښته ویده د هندستان عظیمه پته ده د هندستان عظیمه کامیابی ده د هندستان د پاره لویه پته ده نو د جما د پاره کده هندستان د پاره پته ده نو مد مقابل زیمه معنی دا شو چې د ما د پاره شکست دی. او یقین انداشه ده زکه چې مقصود سي د پاکستان یو شهري دي او دی حغي په جیل کې چلويخ کالته ری څلوې ښکانه چې هغه دغه په جیل کې تیرې د هغه جب چې کوم نه هغه کټکای د هغه نظر ختميږي د تشدد د وجنه دومره اذیت هغه تورکل کیږي چې د هغه دماغ خرابيږي د مغي توازن برباد شو او څلوې ښکاله دی هغه په جیل کې تیرکل لیکن هندستان نه نه تا مطالبه کړي نه هغه پریخې ده چې هغه سازمان د پاکستان سره امن خرابيږي زبده امن خبره کوم مودې ده خبره نه کوي د هغه مخکې وزیرو د خبره نه کوي بلکه هغه زمونږه پاکستانه 30 کال په خپل جیل کې وښاو که مخالکو چې خ... زمونږه پاکستانه 30 کال په جیل کې وښول هغه ته دومره سزاګانې ورکړې و چې دا غینه جبکټکلی واس تر ګو نظر خراب شو دا غی زهنی توازن لاړ ختم شو د ارق قوم چې وښله زما سره راضي په حالت حرب په حالت جنگ کې راضي او هر به کافر راضي نو هغه زب عیزه طریق سرره حکوم او دا غی درهای اعلان کو امران خان سه پارلیمنت کې وې ټینشن دی ټینشن د څه خبرې دي ته حکومت سربرای تمشری ته کې ټینشن کې ما د پتره ستا ټینشن دا چې تر جهاد فلسفه باندې پوي نه دی جهاد په پروګرام باندې پوي نه او یقیني درته داوم چې مرګ نه یریږي د دوی وجهنه مصالحتون مصالحتون او خبرې کوي د دوی وجهنه د امن خبرې کې اقدام هغه کړي له پکارته لداوه چته ترسو هغه دا ویلی نه وي نو چته ورته ری حق لنی وي او بیا په خمه مضبوطو شرایطو سره لري حق کلی وي ځکه چې دا هندستان حکومت د پاره د یو عجیب چیلنجو زه به دا ویمه چې د دې سری پنیو باندې د دې پایلټ پنیو باندې یقینا مون خوشاله شي وو خو. یقینا مون خوشاله شي وو خونن د هغه پر حقولو باندې چې مون تکم خفغان میلاو شو دا خپګان دی اغیرهای د خوشحالی دقیق کولو د خوشحالی نه دا خپګان د رهایی د سل چند اوچت دمو پډیر خپي نن کپرون زما سر د فخر نه چښې ونن زما سر د شرم نټېټيږي و جصدا چې زما هوکمران وای د ملک معیشت خرابي تا خصوص نه د کړه د ملک معیشت خو دې سره मजबूतीږي د مسلمانانو فکر د مدینی د ریاست تقاضا د مدینی د ریاست د علم بردارانو تقاضا داد چې د مسلمانانو د پاره معیشت الله تبارک وتعالى په غنیمت کې خو دې مسلمان به جهاد کوي الله به غنیمت ورکړي د دې غنیمت سره به د معیشت मजबूती لیکن د افسوس خبره ده چې عمران خان په دې خبره باندې پوه نه دي نو کوته د امن خبره کې به شک یوکا ته د معیشت خبره کې به شک یوکا لیکن جہاد غوند مهمه فریضه دی غره تر وغردانی کې پیغمبر علی صلوات و سلام فرمایله تتمنوا لقاء عدو و وصل العافيه دی الله نه تاسو جنگونه مغوړی د جنگ سوالو نه مکو دی الله نه خیر غوړی مونږ د خیر سوالو نکو خو بیا دا فرمایي چې کله جنگ پتا شو باندې راشه ثابت قدم وشيږي رو غردانی مکو دی بیا زماده تحریک انساب بازي ملګری اغه دا تقرير د نننه تقرير دومره بڑا چڑاکه پيش کړي چته عمران خان نننه تقریر غنی یان دیو هیرو تقریر پېش کړي دیو عظيم کارنامې په تور باندې پېش کړي او دی هغه شاته دی هغې خپل یو فلسفه ده هغه دا خبره کړي چې عمران خان کم تقریر وکونکو ټوله دنیا دی هغه تقریر تا خیر سګالی وکړه اغه ته په خنازر باندې او قتل تر دې چې وه هندستانم دا چې کوم دنو د دې وزیر اعظم په تقریر باندې د اطمینان اظهار او هغه په خوشاله شو چې وزیر اعظم د شهنا داسته غلط فهميده ته د بهارت اداغي چینل انو ګوره د هغه انکارانو ګوره هغه په دقه یو خبره باندې ټاک شو باندې کې مشروف دي چې پاکستان دومره اوردو دومره بوجديلي وکړه چې پڅريږي ټوکه دنه دنه زمونږ یو پایلټ هغه د ځان سره اونې ساتل شو هغه بننن مونتراره حاکی ستا او زم ما د پاره د شرم او د بغیرتۍ د لوی خبره جوقایدی ملت اسلامي مولانا فضل الرحمن صاحب اوله کې دا خبره کړي و چې د نیازي په خاندان باندې زم ما د یقین نشته چې دی بجنګو کې د 71 پښان بیا په مونګ باندې نیازي مسلط د د جنگ نه نه یریګ مخوره دی خپل مقتدر قوت نه یریګ د سلیکټډ وزیر اعظم نه یریګ لہذا محترمو تاسو کا دا وای چې را پاکستان تنهایي طرف روانو د عمران خان پننوي تقریر باندې د پاکستان سره همدردیان پیدا شوه تراتو ويا پاکستان کل جکمدونو د خلکو همدردیان دې دی سره وي د چا ور سره همدردیان وي د چا ور سره همدردیان نشتی د چا ور سره همدردیان کوي نو دې سره ختم شي او د چا کور سره ته همدردیان نوې نو دې سره پیدا شوه ما په دې تفصیل باندې پوهه کړه تا کوم اول سفر اور کم سوچ درولید لہذا ما د پیغمبر علی صلوات و سلام یو حدیث مبارک اورستم فرمای عسابتان من امتی احرزهم الله من النار دوړلې دي چې دوه جماعتونه پیغمبره سلام او جمعره د امت د چې الله تبارک وتعالى به جهنم نه نجات ورکي حسابه تغزل هند اگر نه چې په غزوه هند کې باغی شرکت کوي د هندستان سربې jihad کوي او بلडला تكون ما عيسى بن مريم چې عيسى عليه صلوات و سلام سربې ملګری چې اخیر دور کې برازي لیکن د افسوس خبره ده چې نن زمونږ نوجوان چکه ما خبره د یو زیرو شیړو یی سړی یو بې بنیا ده خبره کړی یو فزول خبره کړی یو غلط د بوجدلې تقریری کړی اغه نن جکم د نومنګ په با باهادرۍ باندې عمل کو پدې کې د باهادرۍ سو او پارلیمنت او راګی اندیغه د پار جکم دونو په ډیسک باندې لاسوي تالی ا دیغه د پار بجاوي دومره د بې غیرتۍ خبرې چې د جهاد نرو ګردانی کې د خپل قوم چې پتا باندې فوج اعتماد دي د فوج خپل یو حیثیت او باغ کې دا شریکو ژمون پکې دی غوینه مګل د 17 بنه شاته کې دی تاسو به دې خلکو خلوت نه کته کوم عمران خان هرڅه وای دا 17 زمواري و دا جنګ 17 پسرو تاسو کو تاسو, تاسو بنه شاته کې دی او ژمون اعتماد تاسو سره او دا اعتماد خپله مګه کوي ژرو 2 3 10 قسم واقعاتو نو ماشه نه بیا به ژمون پاتې نشي لهدا داوه مو قوت 17 بشاباندې موجوده ا سو ډیر نه مناسبه په سلو وکړه نو زه به عوامو ته چې مستقبل په حوالہ باندې بخيال کوی کدا شه خلک مشلته وی نو چې کلم پاکستان ته چا په بدسترګ باندې قتل نو دا خلک جوابات نشور کولې دغه شرمندگی به بیا دین او چتای د خو پاکستان ته راغلي څورزه د پاره بیا به د پاکستان نه زی خدا شرمندگی به ماتا او زم ما آینده نسلتی په دغه خبرو باندې اتفاقم اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولشاعر المسلمين